Bismillahir Rahmanir Rahim. پلانګو تانی ته یو ماشوم بو یو ماشومه بو عمر 14 15 سال سره د خپل مور راغه اغه په پلانګو تانه کې ریپورت کو چې زه په کور کې आवाज یم او د اغه چې کم مالک مکان خان ول خان سیک نا تور بخیل پلانګ وې دې راغو ور یو ټکولو دی ماشوم یو تر بیٹک ور کولو کو د وته ز بیٹک نه سامان ناخلم بیٹک ور ته کولو کو د چې کتلی چې ماشوم आवाज د درې سره کړی دا په زور باندې کړی دا اغه تانی ته راغل دا اغه په ریپورت باندې مقدمه رجسٹر شو به جرم 376 په دې کې ډی پی او صاحب د دې واقعي سختۍ سره نوټس واغسته د ایس پی سی اب انویسټیګیشن په نگرانۍ کې زما سی ای او بشیر ګل خان او سی جو افتخار خان موږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کو په دې کې موږ په تفتیش شروع کو او 100 غنټو کې دن دن مو د ملزم گرفتار کو داسې ملزمان چې کوم دی دا د معاشري د پاره یو ناسور دی د دې ملزم خپلې دوه خزي دي او دا تدې راغله دی یو وړي ماشومې سره نو داسې ملزمان یو نشانې عبرت جوړول غواړي زه ما مخکې خپل نمبر دی عوامو سره شیر کړی دی زه بیا د دې ویډیو په ذریعہ باندې تاسو ته خپل نمبر در د سره شیر کوم که داسې څه قسم د څه قسم جرم د سود باره کې یا د څه بل څه جرم باره کې اطلاع وي تاسو سره تجویز وي څه خبره وي نو ما سره زما په نمبر باندې 0336-0334-0092 0336-0334-0092 دې باندې تاسو ما سره دا شیر کولی شئ.